الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تاستا گرانو کتونکو لیدونکو رونو خویندو، تاستا نن یو اهم مسئله او یو اهم فائده رته بیانوم. الله سبحانه وتعالى په سورة الذاريات کې وی: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما ندی پیدا کړی انسانان او پیریان مگر د خپلې بندګۍ او د خپل عبادت لپاره. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. الله سبحانه وتعالى رزق ورکون کې دی او د رزق زمواریم رب العالمین اغستې ده. خو د پیریان او انسانانی پیدا کړی دی د خپلې بندګۍ لپاره. دې ځکه یو څو نصیحتونه د دې آیت په رڼا کې. اولنی خبره هغه دا ده چې الله سبحانه وتعالی موت د خپلې بندګۍ لپاره پیدا کړی و، او دا دنیا او په دنیا کې چې څه دي د زما استاد لپاره پیدا کړی. نو داسې نه چې ته هغه څه پرېږدي چې د څه دپاره پیدا کړی او په هغه څه کې مصروف شي سه چې ستا د پاره پیدا کړي. نو دا ډیره بے وفایي ده او ډیره عجیبه ده چې الله ته د څه دپاره پیدا کړی هغه پرېږدي او سه چې ستا دپاره پیدا کړي دي په هغې کې مصروف شي. زما استا په دې دنیا کې یو مقصد دی، یو هدف دی، او هغه د رب العالمین بندګي کول دي. رزق د دې دپاره به اسباب لټو، خو په دې حدودو کې او په دومره حدودو کې چې د الله د دین نه پسې وانه وړو، عبادت کې کمی را نشي، عبادتونه کم نشي، دغه اندازه کې موږ اسباب بلټو د رزق د ګټلو لپاره. او دا هم تاسو وایم چې رزق چې الله سبحانه وتعالی کوم ستا په نصیب کې لیکلی دی هغه به تاته میلاویږي، په هر حال کې به میلاویږي. که ته په وچې، که ته په لمدې، که ته په کور کې، که ته بهرې، که هر قسمه حالات وي، خو کوم رزق چې رب العالمین ستا لپاره لیکلی دی هغه به لازم تاته میلاویږي. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وی یو نفس، یو انسان د دنیا نه د هغه وخته پورې نشي تللی چې څو پورې دا هغه رزق نه پوره کړی کوم چې رب العالمین دله ورکوي. رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې مرګ په تا پسې ګرځي. او که تا نه چې ته رزق خطا شي نو ته ترې نه خطا کیږي. ښه مطمئن اوسه، په خپل رب باندې ښه یقین ساته، بندګي کوه د الله سبحانه وتعالی د کوم دپاره چې ته پیدا یې الله سبحانه وتعالی ستا دا رزق درکوي. ځکه د سلفو په وخت کې یو بانډچي، یو بدوی، یو عربي و، هغه ته چا ووي پلانې اوړه ګران شوي دي، پلانې شی ګران شوی دی، پلانې ګران شوی، پلانې ګران شوی. هغه ښه دا کس ورته غوسه شو، وایي زه درته وایم چې اوړه ګران شوي دي، رزق ګران شوی دی، او ته ښه په آرام وایي، ښه په کار دی چې ستاسو سوچ وایي، څه فکر دی وایي. هغه ورته وایي الله چې ما سره کوم لوس کړی دی الله هغه پوره کوي، او ما چې کوم د الله سره لوس کړی دی زه به هغه پوره کوم. الله ما سره لوس کړی چې زه به رزق در کوم، ما د الله سره لوس کړی چې الله زه به ستا بندګي کوم، نو زه به د الله بندګي کوم، الله به ما له رزق راکوي، که ګرانیږي او که ارزانیږي خو الله به رزق راکوي. نو خویندو وروڼو، ښه مطمئن اوسئ، رزق به الله تاسو ته در رسوي، لازم به یې درکوي. خو تاسو د کوم مقصد دپاره چې دنیا ته راغلي یئ هغه مقصد په صحیح طریقې سره ادا کوي، او هغه د الله سبحانه وتعالی بندګي په هغه طریقه باندې، په کومه طریقه چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولې ده. الله سبحانه وتعالی دې زموږ په دې مقصد کې موږ کامیاب کړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې بندګي په هغه طریقه وکړو، په کومه طریقه چې الله زموږ نه غواړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.